گر که مونگا تاس تو لایف تراسو کرانو سو پا مونگ باندی دی پنجابی مهر لگه دلی دا مونگا که دی خپل ملک دی دفاع خبرکو مونگ دی اشغال خبرکو مونگ دی امریکانو دی وطل خبرکو مونگ پا افغانستان که دی ظلم و دی وحشت خلاب خبرکو مونگ وای چه ناتو امریکان دل تا ظلم کی نو پا مونگ باندی تاپا لگه دلی دی اروپایی سک شویانو تا تا دی دیوالی هغه څوک چې سوسیال ته ناست دی په اروپا کې افغانستان ته له ډار نه راتللی نسی دلته د موږ سرښیندنې د موږ ویاړونه د موږ قربانۍ بل چا ته منصوبوي هغه څوک چې د احمدشاه بابا په تاریخ باندې نن ویاړ کوي زه هغوی ته اعلان کوم لرې نه ده چې سبا د طالبانو په قربانۍ هم د تاسو بچیانو ویاړو کې د تاسو بچی په زغرده دا ووایي چې داسې یو څوک په افغانستان کې وو چې اته څلوېښت ملکونه یې په ګنډو کړل داسې یو څوک په افغانستان کې وو چې د افغانانو له نوامیسو نه یې دفاع وکړله داسې یو څوک وو چې په افغانستان کې قرآن کریم په ډزو ویشتل کېده او هغوی سینو نه بمونه وتړل له دې کتاب نه یې دفاع وکړه داسې یو څوک په افغانستان کې وو چې د وا معتصما غږونه چېږېدل او دوی د هغه غږ واورېده او سینو پورې بمونه تړل د امریکانو په بیسونو باندې ننوتل خو متاسفانه د موږ ټولو قربانۍ ته په دې دا د پنجاب خلک دي زه وایم شاباس دی که د پنجاب خلک دي که د هر چا خلک دي تاسو باید ټیکري په سر کړئ بنګړي واچوئ چې پنجابیان د ارګ دروازو ته در رسېدل د شرم خبره ده چې د خپل ورونو دوی ځانو ته افغانان وایي د لر پښتنو ته ګلخانان وایي زه وایم تر تاسو بې غیرته خلک تر تاسو بې وجدانه خلک په ټوله نړۍ کې نشته چې زه سینې پورې بم تړم خپل د ناموس دفاع کوم زه مجبور یم زه نور وسایل نه لرم زه د پنجاودو په مقابل کې اسلحه نه لرم زه د بمونو د مور ضد نه لرم زه ډرون نه لرم زه مجبوره چې له خپل خواږه وجود نه بمونه وتړم د امریکانو په بیس ورسم زه چې خپل د وجود په غوښو باندې دفاع کوم زه پنجابی یم ته چې د اروپایانو سوسیالو ته ناست یې ته افغان یې ته چې هلته سپي مینځې ته نر افغان یې زه چې خپل وطن کې په خپل خاوره کې خپل له ناموس نه دفاع کوم د دې ایمانو باندې غرو ته چې ستا یم خپل بچي مې پریکې کور مې پریکی ده شپه ورځ په کلي کې جای نه لرم په کور کې جای نه لرم په جومات کې جای نه لرم په خپل وطن کې دغه امریکان راغلي مونږ یې له کوره لرې کړي یو مونږ یې مسافر کړي یو دوی ته د ما د کور اجازه چا ورکړې چې د ما دروازې ماته یې امریکان د ما په بام باندې راخیزي د ما انګړ ته امریکان شین سترګې ځناور راکوزېږي دا اجازه امریکانو ته چا ورکړې ده په کوم قانون د دنیا کې ده چې یو څوک دې ما انګړ ته راسي د ما د زنانو تر مخ دې ما لاسونه شاته وتړي او زندان ته مې دې بوزي د دنیا په کوم قانون کې ده زه دغه دیموکراتانو ته وایم زه دغه د اروپا ټولو خلکو ته وایم زه اقوام متحده ته وایم چې دغه ظلم چې مونږ سره کېږي ولې پرې سترګې پټې شوي دي پرون د طالب ته تروریست ویلې نن له طالب سره په یو میز باندې ناست یې د صلح او د امن ضمانتونه ته غواړې چې ما پسې امریکا ته رانه شې تا دلته کوم ظلم ونه کړه تا د ټولو نه غټ بم په افغانستان کې استعمال کړه تا د مونږ جوماتونه وران کړه تا د مونږ حافظان د قرآن په وینو ولمبول تا مدرسې بمبار کړلې تا ودونه بمبار کړه تا دوه کلن او درې کلن ماشوم ته کرنیل او جرنیل د پاکستان وویلې همدا انصاف مونږ ته اقوام متحده راکړه همدې ته ډیموکراسي وایي همدې ته ازادي وایي وختي چې زه د تا لایف ته راځم وایي د پاکستانیانو لایف ته مزه زه خو چې د تاسو لایف ته راسم ای د اروپا سک شویانو ما ته کنځلې کوئ ما ته ناموس گفته بد وایې ما ته د پنجاب غلام وایې زه به هغه جي ته ځم چې د ما عزت یي زه به هغه جي نه خپل غږ اوچتوم چې د ما غږ اوري د ما اواز خلکو ته رسي تا مجبوره کړم چې زه د بل چا کور ته ورسم تا مجبوره کړم چې زه پنجابي ته لاس ونیسم ولې د ما تر څنګ نه درېږې ولې دغه وحشي امریکایان چې په افغانستان کې ظلم کوي وحشت کوي د موږ کورونه یې وران کړل ولې د دوی په مقابل کې نه راسره درېږې ولې دې زه د ټولې نړۍ کفارو ته یوازې پرېښودلم دغه دین دغه قرآن کریم چې پرون امریکایانو په بګرام کې سوری سوری کې په مرمیو باندې دا تاله د دې دفاع په طالب باندې فرض ده که د نړۍ په ټولو مسلمانانو باندې زه د عرب شیخانو ته وایم امریکایان څومره ظلم وکړي
سدل تاسو جهاد فرض گنی امریکان زمره وحشت دی سد نړی مسلمانان لمون سره ودریږي دغه د مونږ بر حق دایا دغه اسلحه د امریکانو په خلاف مونږ جګه کړی دا مونږ مجبور سوی یو دیتا د مونږ په ملک ته څلوخ ملکونه يرغال کړي د مونږ کورونه او جماعتونه وران ک ز په خپل ملک په خپل کور کې پردایما اے د نړی کفارو تاسو چې پرون په غور په کبر او تکبر افغانستان ته راغلی تاسو طالبانو ته ترستان ویلې اے دوی به مونږ ته څه ویلې وای تاسو دوه آپشنه لرئ یا به مړه کیږئ یا به زندان ته ځئ تسلیمي هم نه منله دا د افغانانو قرباني وه دا د هغه سرښیندونکو مجاهدینو کارنامې وې چې امریکا دې ته مجبوره سوه چې نن طالب سره ناسته نن د صلحې خبرې کوي امریکا په ملا ماته ده ناټو دړې وړې ده خو افسوس مې له اسلامي ملکونو له مسلمانانو او له خپلو افغانانو نه راځي چې دې کفري طاقت ته یې مونږ یوازې پرېښودلو اوس هم مونږ ته پیغورونه راکوي اوس هم د ماجر په نوم مونږ یادوي نور مونږ څه وکړو یو وجود خدای ورکړی و خلکو ته هغه نه یې بمونه وتړل خپل د ناموس دفاع یې وکړله ای دغه قرآن کریم چې د رسول الله باندې نازل سوی ده د ده دفاع په ټولو مسلمانانو فرض وه خو د دې دفاع ته مونږ تنا طالب ورپرېښیو تنا طالب هم ورته پرېښیو دوی راغلل ای ته به خبرې که نه په سپي باندې دوی کلمه ولیکله ای دوی حافظان دي قرآن قرآن کریمونه په لاس کې دستاربندي یې کوله مورکۍ ورته په تمه وه چې نن به مې زوی راځي غاړه کې به ګلونه ورته اچوم د ستارې فضیلت یې ده هغه یې په وینو سور د مورکۍ مخې ته ولېږه نور څومره ظلم وکې قرآن کریمونه د سره پراته وو د دې دفاع تنا طالب ته پرېښوه ډېر د افسوس ځای ده ډېر دردونه دي زمونږ په زړه کې خی د میډیا ازادي نشته چې مونږ خپل غږ جګ کړو د مونږ په خولو باندې لابرکې په دې ډیموکراتانو لګولې دغه د بیان د ازادۍ په نامه چې راغلي دي مونږ غږ اوچتولو ته نه پرېږدی د مونږ بچي وژني چې مونږ غږ جګ کړو وای دا تورستانو دا د شتګرۍ د پنجابي په نوم باندې ټول افغانستان په باروتو باندې وسوځوه ورسه که نرې پنجابي سره جنګ کې په ډیورن لاین باندې ورسره ودرېږه دې خواتم فوجیان دي اخواتم خو ته دروغ وایه ته منافق یې پرون همدغه اشرف غني ښځې ځان سره راوستلې پاکستان ته دا غلام نه ده زه غلام مې زه چې د پاکستان غلامي کوم ولې د امریکا نه کوم ولې شنې ډالرې نه اخلم ولې په نیویارک عیش او عشرت نه کوم زه د پاکستان خو زه غلامي نه کوم زه غلام نه یم زه د پلار غلامي نه کوم نو د امریکا به څه وکړم پلار مې ماته وایي جهاد مه کوه زه ورته هم زی کومه که کور کې مې پرېږدي که نه مې پرېږدي زه سنګر ته ځم زه د پلار خبره په دې لار کې نه منم زه به د بل چا څه ومنم قسم په خدای چې اسلامي نړۍ ټولو مسلمانانو ته وایم تاسو رډ رډ کتل او په مونږ باندې سره ورونه بادېدلې تاسو مونږ ته کتل دا ټولې دنیا مسلمانان او دوه څلوېښت ملکونو له تیارو له خولې نه اور بادېده او د افغانانو په سینو باندې د دوی مرمۍ سړېدلې تاسو یې ننداره کوله خو لله الحمد د الله تعالی په نصرت باندې همغه امریکا سې څوک یې بغیر اجازې او د سماتې نه نه تلل همدغه طالبانو درته مات کړه د ټولې نړۍ دنیا والو ته مسلمانانو ته تبریکي وایم امریکا نوره ماته ده امریکا ختمه ده ناټو دړې وړې ده افغانستان نه به خامخا وځي ای چې نه وځي مونږ داسې فدایان لرو داسې زمري لرو په زور یې باسو زارۍ نه ورته کوو وچ په زور مونږ سره کابلي سکونه شته مونږ سره فدایان شته مونږ سره غازیان شته مونږ سره اتلان شته مونږ هېڅ شي کمای نه لرو امریکا که ته ایټمبم لرې مونږ فدایان لرو مونږ جذبه لرو مونږ امام لرو راسه څومره زور چې درکې وې وهه چې سبا یې بې ارماندو نه کې مننه ټولو لیدونکو السلام علیکم اخره کې یو شعر درته وایم سکندر وروره یو شعر وای جوګنه د بزدل ځوان چې د چا یار شي یار چې په سخته کې په کار شي او چې لوړ سر د ازادۍ ګرځوی نه شي داسې سر دې له تنو ځینې ګزار شي او د بادرنګ په څیر به سر قلم قلم کړو چې غماز مو څوک د خپلې ښکلي کابل جان شي او د امارت مجاهدینو ته که د تا اجازه یو پیغام ورکوم د افغانستان د اسلامي امارت مجاهدینو او غازیانو ستا
تاسو مرال بایلل دښمنانو نور جګړیز قدرت له لاسه ورکړی حساس او بیدار اوسئ خپل صفونه منظم کړئ چې د شر و فساد کفر او الحاد نړېدلې او ماتې او شرمېدلې امریکا اخرنۍ کوډلې او بیسونه له خاورو سره خاورې کړو بپېش بپېشی اردوی سربکف عمارت اسلامي افغانستان دښمنان دین وطن را تعقیب کند نگذارید تا بار دیگر این ملت مؤمن و مجاهد را با بدبختی های غم‌انگیز روبرو سازند. سلام علیکم.